دا څه حال کې چې ظلمي خلیزات لا وسوال طالبانو سره د سولې خبرو د ورستي برخلیک د ټاکلو لپاره خطر تکللی د امریکا ولسمشر له نورو یو شمر هیوادونو څخه پر داغه غښتنه کړي چې افغانانستان کې د ترګری پر وړاندې مبارزه وکړي ټرامپ ویلي د هند ایران ترکیه او روسی په شان هیوادونه کولای سي د افغانانستان په ګډون ځاینو کې د داعش پر وړاندې کلاکه مبارزه وکړي د دې په خبره هین په افغانانستان کې حضور لري خو جګړه نه تر سره کوي نو موري پر پاکستان هم کلاکه نیوکه کوي چې دغه هیواد هم افغانانستان ته نږدې پروت خوده ترګري پر وړاندې جګړه کې ناکام دي هم حاله دروسی بهراني چار وزارت د اندیشنې په سرګندولو سره د افغان حکومت او غړو نړيوالو ځواکونو څخه غوښتنه کوي چې افغانستان کې د داعش پر وړاندې مبارزات شټاک کړي د ټولو اندیشنو او هڅو ته په پام سره تازه افغان ولسمشره ویلي سولې برادځي او ټاکنې به هم په افغانستان کې ترسره شي سلامونه وخت په خیر ځنه مات روانه او تاسو ته د دې خبر د خبرونې دونکو اسمل نه نه بس مأم دغه مهم موضوعات څنګه رسیدو په باس کرا سره میرمنه دي خپلواک جرنالیس احمد ولی سره دی د هک عدالات ګوند رئیس ډاکټر موین سمکنی او د روزګند ولایتي شورا په خاني رئیس امام الله هته کې تاسو ټول تشراغ لاس وای په ډاکټر سیباس ولا تاسو په خپل اساس پر نظر باندې په افغانستان کې څو روسي هماحال روان دي هر هیوادونه په تړه و باندې بیل اندیشنې لري د منځنی اسیا هیوادونه یو ډول اندیشنې لري د دایشت حضور په تړه و باندې او امریکا به غواړي لوسوال طالبانو سره جره ترجمه د سولې هوکرلیک کلاس لیکي چې مهم ګڼل کی جامدغه د سولې هوکرلیک ډیر مهم ګڼل کی چې یو کیا لاغه ورسته په افغانستان کې هغه څه چې ګې پتړاو باندې نشله لري په خاص ډول <سؤال> باندې د هشت حضور د پیوړتیا پتړاو مننه دلوي به خون کې مهربان خدای په نامه تاسو ته د میسګدونوالو ته <سؤال> ولې دونکو ته نیک هيله پیرزوې نه زبېدا وایم چې د افغانستان جګړه د دومره عادي جګړه نه ده د 20 څلور وخته کولو د یو نه تجادې چې وس مخه تر ازي پدې کې دوام پر ترایو برخه خسته دي چې یو دی روسی امپراتوری او بل دی وسټ امریکای امپراتوری نو ځکه پا پاتېو کې په پا افغانستان کې لکه عربو چین روسیې انګلیستان او امریکا او ایران په پاکستان د ټول په شکل او اشکال ډول د سرمایه سرمایه چولې د پدې جګړې نو چې ترڅو دي د غوختنې چې دوی لري د دې دې په فکر آغاچې نوې سره ترڅو د افغانستان کې صوله ناشونی د صلح سل سلوک او څه کوم میکانیزم روان دی د امریکای دغه میکانیزم د اول نه موږ په دې باندې یو نه وکړ لر لغه دا و چې د صلح خبرې په دې رقم سره مخه تنه دي اول چې د صلح خبرې مخته سی د وړاندې بيدوی د خبرې کړي وای د پارت ترشا چې په کوم میکانیزم باندې راز شیوي وي بیا د پد کې د بسوندي شوی وي لار خلاصا شي ویوایدې د لدو کټودې پرودې مذاکرات په اړه ترڅو چې تلپاتې اصول ته ورسیږي اوس دغه سولې ترشه دلته دی ګونډي او هیودونو هر څخ په خپل مخې لري بل کچری اوس مونږ داسې وار زه وچی امریکا دغه ځینې د وټلو په حالت کې د چین روسیا او ایران غواړي چې د امريکې نظامی قطعات له افغانستان او زی غو هدف دا دي او ورستله هغه نه بیا چې دا یقینی کی نو دوی بیا خپل هغه په افغانستان کې د سیاسې جوړښت په مورد دوی بیا خپل پروګرام روان دي کوي چې په هغه کې دوی اوس پرځن روسیا د داعش او د نیشهې ته کنه ډیر سړتکی او مخې پرتلونکو کې آماده دي چې دغه دواړو په زيد باندې بارېزه وکړي امریکا ولی مایوسی سرګند کړل دغه دو هیوادونو باڅخه خی... غشتنه کړې چې په افغانستان کې د دایښ دا پر وړاندې باندې مبارزه ترسره کړي فکر کوي امریکا بریالي نه د په افغانستان کې کی او کیا یو دول وغار د چ مثال په خپل قوت سره بیا د اشتل افغانستان کې یو ډول نه یو ډول باندې زمينه په مسايده کری الورته له حوکري رو روس چې له وسلوه طالبان سره کوي اول خوده حوکړه کې دومره په جزئیات شاته نه دي سرګند شوي لبا د مرغه چې په پټ پنا کې د کار شوي دی بریالي غني او د افغانستان په ګټه غني او زه تر اوسه پوری نه ګڼم ځکه چې بدلت د دوی پڅالو ورو برخو ده او شله یو دا چی دی افغانستان خراب دی امریکای او د متحدینو په مقابل <سؤال> کې نه کاریږي دوه هم داغه وچی د نظامی قطعات به دی افغانستان د افغانستان نوځي څلورامه دا وچی په افغانستان کې بوربند او د افغانستان حکومت او د طالبان تر مخ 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 نهسته او په افغانستان باندې باڅتروسه پوری په ددو باندې خویت کار نه دی شوی صرف یوازې د امریکای او د طالبانو ترمنځ دی وای چې مونږ یو تړونته نګدې شيوي آیا کوم تړونته اوس ګوره خبره پدې کې دا دای چې دوی طالبانو توي چې د افغانستان خاوره به دي د امریکایو د متحدینو په ضد نه کول کیږي کی. آیا دا خو خبره خو هغه وخت کیږي چې کا یو د حکومت په سطح او چسر داسټرون کیږي کی. آیا طالبان دومره پیاولې دي آیا دومره اراضی په لاس کې لري چې دوی دغه ضمانت ورکي بل سوال ده کفر زنده تړوندوی وکی آیا طالبان به د داعش د القايدي دی الاحرار جيشي محمدي او داس نورو په ډلو په مقابل کې به آیا دوی و جنګيږي او کبي په جګړي لاس پوري کوي او ته نهیب ولري او ته د زوکمن ته په ولري او кай فرزن دا وکړه دي دغه دي د طالبانو دي ډلې د پاره د تجهیز او تسليح ترشابه څوک دی د خپل یو سوال د پدې کې دغه سولونه دي چې د ټولو عام افغانانو سره راپورته شي وي د افغانان د سولې تګ دي په دې کې هیڅ شک نشته حتی د نړیوال سولې نه چې د امریکا او څو طالبان تر منځو او دغه سولې متسله نشي راوستلای چې نشي راوستلای وزګور دلته د سیمه هیوه دو نه د پوتين نظریات اغامدار دي چې مونږ غواړو چې په افغانستان کې د دایښ په مقابل کې و جنګیږو د نړیوالو نه بلخصند افغانستان په دې غوښتي دي چې به مونته اجازه ورکړي چې موږ له تاسو سره واړ ټولګي ولګو د خپل عینن د صحنې مستقيله ک په سوریه کې اوسنو د دې لپاره په پا کار دادې چې په دې کې د د د غړاندې ثوب نه د کار نه اخلي ځکه دا عادی موضوع نه دی په دې کې د ډیر په اټیاز راکدومونه واخلی د د افغانستان په اړه چې کوم کار په همدې د غو نظریاتي راوخلی د ټول دې سره راون غړي چې ترسومي اصولې تورس ډېر زیات مننه وته چې سبتا صفې کار کوي خلې ذات د نام پړ او خبر لاره بیا قطر ته تللې دي د غشتن کړي چې دوی یو ماده د وسلوال طالبان سره د سولې حکم اصلي کې خوده وسلوال طالبان په اړه باندې نه پوي چې مثلا دوی ماده دی او کنه آی پرشتین دول باندې من خلې ذات رس د غاتې فړاو کې پونوس چې مثلا وسلوال طالبان دې حکم ماده دی او کنه ی هغه اړخ <متحدث> مثلا <متحدث> افغان حکومت او افغان ولسم بیا ته شاپریژ د خبرو څخه خبرې اسلام علیکم ورحم الله تعالی ونه هی جناب روان ساته سلسله حدیثه او د 874 کمانډانت ټول لیدونکو و دې دونکو و را نیول زمو افن از ته خبرې د سوې چې هغه مرچ <متحدث> چې هغه وم پړه او شپژم پړه او پنځم پړه او سللم پړه او بیا عدالت ته تم پړه او باندې شو درې د دې بیا مشورې سوې ته امریکا ته ځا په دې سوې په د خبرو کې راواز لکه د ګټي لا کچنیچ سروي نیوي نیوي ویډیا کېږي ولې فاديچي امریکایان وایي چې مشبله تقریبا نظر په پیپات کو بیا په 5000 نظر په پیپات کو بیا په 2019 پرګټول ټول کو د بایسو دا خبریال جاو طالبان بیا وایي چې یو اسکار لته موږ نه پرځو بووي بغیر سپاراته ما سي وایي وایي به سپاراته لته وي دا خدګ به مشه نظامی او د نورې استخباراتي د یي څوک نه پرځو دا غ شانس ولې چې دا خبری ولادي د سولې څخه نه ته ګورځتو ولادي چې وایي زما په خدي غټي بل وایي زما په خدي غټي دغه حرکتونه ټول اغه شانس ولې چې امي مرسته تشویش پیدا کی ام امریکا د چخلزادا وسوي چې د تشویش لري چې دوی چې طالبان به وومنې کبه وومنې خبری سره نو ویني نه راپوځه وایي اغه د پړاو سره کړه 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 خبری نه وی نه وسوله نو دا نو خبره سره د وخت مو وخت زمانی مو وخت نه پړاو ته داخل <سؤال> شي د شعد لسمو یو ولسم د ولسم ته داخل شي د بل ته را پخه الته وخت پر اکم سو تقریبا لس ورځې هغه وخت تر شو ولي لس ورځې هغه وخت پات دي نو دا خبری هغه شانس ولي چې دا په یو چنو وشتل ام امریکا پدې کې د فلس په ری د کې قزاوت نه کولې نه د افغان حکومت کې کوي چې ني ملت کوي سي په دې باندې ملت خو به یې ماس یو دغه سي نه پات دي په بده ګنګ پات دي ملت وایز هم نده ترواز خبره بل خبره دا چې دلته هوکړه لیکتي یو هوکړه لیک د امریکا دا دا دی دی او د طالب ترماویز یو د سولې خبره دي کوم چې دا چې سبا د خبرې اشاره وکړه د په غدوه نوکاتو چې ور باندې او د افغانستان حکومت سره هم هغه خبرې په دې باندې بس نه کیږي ای وایي بس پر دې باندې دي چې هغه طالبان به خپل د شلو کال ملګری وڅ پرېږدي د امریکا په لبا باندې تقریبا د 15 کالم <سؤال> لري به دوی د دې چې د طالبان <سؤال> nematode چم دغه ملګری پرې وې زه دوی ته بو وای چې و افریږی خدای امریکا د سي څوک نې چې د دوی سفر چې بیا راګرځي کله نه وخت نيسي د امتیاز لپاره او کپ افغانستان کې د سولي لپاره بالکل دوی د امتیاز په حساب دی دا وغټه خدای وس سوله مطلق د چنو د فارس و د پرګټ باندې باسو د دې اکثريت باسون چې د دوی له وس کې چې نه ویني روابط کې چې د دې لپاره چې د تا ګټه د عبد التیم امتیاز ورسد درزيات مانه به ترګرز او تکيسته سره دې صاحب ساته خو به لډیر سمه معلومات هم لري بلکې چې د امدغه سولي حکړلیک په تړا باندې د وسلوال طالبان ترمنظم خپل منځي اختلافات راپورته سوی دي او فکر کوي چې امدغه تړون یا د حکړلیک چې د وسلوال طالبانو امریکا ترمنځ کې د افغانستان دولت او خلکو په ګټه یا دی او کنه سلامونه او ترنشت د جناب او تکيسته او سمکني صاحب او تاسو او د ټولو نیوز د ټولو لیدونکو اجازه باندې لکه څنګه چې په هيني وخت کې د افغانستان په اوسني حالت کې یو خاص خټاکني روان دي او بل بل خاص خده سولې پر وسره روانه ده کڅوم دلته امیدونه همستا ولې شکونه همستا د افغانستان ملت تر هر څه سول ارزښ لري او هر څوله سي په افغانستان حیثیت او عزت خوندې وي نه هغه څوله سي هغه په افغانستان کې په موکټي ډول وي زکل سي د افغانستان کې انتقالي دولت را لای کړ ځای حساب فراس کې ولو طالبان د دوو درو کلو د فار ولاړه ولیدو درې کال بعد بیرته راپورته سوله وسنی سولی په اړه باندې یوازې دا شک او دا تشویش زما سره نه بلکې د افغانستان خلکو حتی د افغانستان د وسنی حکومت د ملی وحدت حکومت اله غو سره همسته سی اې مشک ده سوله کوو بیرته په داکټر صاحب نجيب په سرنويش باندې ناخته کېږي اې د 1900 او 1900 نیوی ترمنز په د لسیزه کې په هغه حالت کله به مشکرار نه ل روسي امریکایان افغانستان پرېژدي ل کيروسان سي له دي وطن سر ولاړل افغانستان بیا په داخلي جنګونو باندې اختصي ځکه دلته په داخلي کموجو غو داخلي اجماع نشته متاسفه نه سياسن ودې ته جوړ دي او متاسفه نه از موږ ځینی حکومتۍ کړي امدارنګ از موږ اکثریت سياسن دلته د دې پرځای چې د افغانستان دا ملي ګټو لپاره کار وکړي اکثریت وخت د پردی د لپاره کار کوي ځکه د پردی د پر روزل سوي دي او طالبان د افغانستان پرځای د پردی د لپاره کار کوي افغانستان ملت د سولي پروسی ترپدار دی په هر معنا باندې ولې ځینی شکونه مورتاح فقط تر سنۍ څخه یا د سیاسي نو څخه اورو ولې هغه څوک چې په دې پروسه کې دخیل د افغانستان ولسمشر سنۍ ولسمشر جلالت ماب ډاکټر صاحب اشرف غني आमदारنګ په خوانۍ ولسمشر کرځي صاحب د خلک دخیل کله سي دوی تشويش لري نو تابن مجوم به تشويش ولرو ځکه څې دوی ته شېش لري دا د سولې پروسه باید دا سي نه د پاکستان سره ماموله وي زه فکر کوم یم د پروسه څډولونه د افغانانو په ګټه باندې د وسله ول Taliban امریکا ترمنځ او کیا د افغان حکومت لشتون پراته هم د افغانستان په ګټه باندې سیستمایدل کچيري سولې په دیبانوي سي جبري سولوي او موقته سولوي دا افغانستان په ګټه باندې نه مخالفتون ته په کټ کو سره څډول سولې د ولسمشر مخالفات ته د امریکا پر وړاندې باندې د ولسمشر مخالفات خو ځینی خلک ته رنگ ور کوي سولسمشر د انتخاباته تر باندې مخالفت کوي ولیکب یاد کرځي صاحب یاد دین نور سیاستونو خبره سړی زیر سي بیا سړی تشويش کېږي ځکه لې خو ځخه په عین وخت کې د داعش لپاره دلته زمينه مساییدېږي او ټول دا تشويش لري سي په افغانستان کې داعش ته پراختیا کوي ولې موجددي وطن یو څومکني صاحب هوتکی صاحب ټول تر معلومه ده چې په افغانستان کې داعش هغه دول فعالیت نیس کولای لکه څنګه چې طالبان دي او اوس د افغانستان کې کوم جنگي اکثریت طالبان دي نه پر امریکا باندې ورغورځي کوي امریکا وګوره بیا غشتل کېږي چې مثلا هغه دول چې وسوال طالبان په افغانستان کې فعالیت کوي داعش تلتمه منا برابر دلایس ته روسی او د جن نور هیوادونو اندیشنی تر کومه برې د پوري پرځای باندې دي دا سیدي د خو افغانستان د اوسنۍ جګړه سیدي د خو افغانانو نه د نه افغانانو جوړه کړې د خو سمکنی صاحب مخ کې درتهول <سؤال> زاده امپراتوري افغانستان په تیرو درې درې یا درېمو پیړۍ کې د امریکایانو روسانو انګریزانو ترمنز د جنگ د نیابتي جګړه یو مرکز بلل سو دی امورت سو موږ د اسیا بامیو دا نړۍ کیسه کومي پروژې تدبیکیج د پروژو د تدبیق میدان سي دي پروژې په عمل کې پاکستان کوم اكثر کول تدبیکیج افغانستان کې په دلاسه چې په هغه حالت کې به مشکرار نه لروسي امریکایان افغانستان پرېج دي لکه روسان سي لدی وطن سر ولاړل افغانستان بیا په داخلي جنگونو باندې اختصا ځکه دلته په داخلي کوم جوګورو داخلي اجماع نشته متاسفه نه ن سیاسون ودې ته جوړ دي او متاسفانه از موځ ځینی حکومتي کړي امدارنګ از موځ اکثریت سیاسون دلته د دی پرزایس دا افغانستان د ملي ګټو لپاره کار وکي اکثریت وخت د پردی د لپاره کار کوي زکه د دی پردی د پر روزلسیوی دي او طالبان د افغانستان پرزای د پردی د لپاره کار کوي افغانستان ملت د سولي پروسی ترپدار پر دی په هر معنا باندې ولې ځینی شکونه موږ نه تاسو پکات تر اسنۍ څخه یا د سیاسي نو څخه اورو ولې هغه څوک چې پدی پروسه کې د خلخ د افغانستان ولسمشر و, و سنوي ولسمشر جلالت ماب ډاکټر صاحب اشرف غني امدارنګ پخواني ولسمشر کرزي صاحب زمونم سي افغانستان خلک قرباني ورکیدافغانستان خلکو ازادي خسي لري ولسموج د کوم قرباني ازموج د خپل واقعي ازموج له هر څه څخه تلهمیش نور غټه پورته کړي ده ولی متاسفانه ازموج د ولسم امدارنګ ازموج د سیاستو سياسي شهور په غړول باندې نه دي لکه د نور ملتونو ده ولی یو شي باید شتاسو ډیر پام وکړو او تاریخ بیا تکرار نشي یو وخت لپاره روبرټ راګز قدرمن لیدونکو لاندې وخت لپاره روبرټ راګز بیا مشره غلاس اوسنی واخ کی ام دغه هڅه په پا پام سره د خلک غو اندیشونو او نیوکاتو په پا پام سره د حکومت نه خبرتیا ته په پا پام سره د وسله والو طالبانو او امریکا ترمنځ احتمالي کی دون کی هوکړه په ګټ غنی او کپتوان وای دا سیدی تروس پر جزیات نسته ځکه مخکیم درتهل امریکایان یو څه موجه مزبه نظامی حضور په افغانستان کی حالات په کتو سره به مشغل نظامی حضور کوم مو... او طالبان به تیر ورځ ویلی دي چې یوازې موږ د امریکانو ډیپلوماټیک اړيکی د ډیپلوماټیک دفترونو په افغانستان کې پروژې نور موږ د دې هیڅ ډول حضور نه منو تخپل دی شک دي چې امریکایان سوي او طالبان سوي او دلته دل دل ترچولو خطرناک خطرناک سي دي مورسي urbani poijo ya khabrijo ya awro labalsakha agha da pakistan mustaqiman madakhalada da afghanistan pa charo ke pakistan da tarikh po ujo ke na da afghanistan dost balalsawedi na ba da afghanistan dost bo si aw na da afghanistan pa khair ba nedi kar ke aw aksar yat waqt da di siyason da di hukumati masulin wai si da kashmir masala da afghanistan sar taralida kashmir chi report afghanistan chi ridi yani kastan gwadi is mujhewat pakistan hamesha gwadi sis mujh pa hiwat ki da khulo gut da para jagrdi ترسره کې ولی اوس دې هوشیاری طالبانو ته پکاره ده د طالبانو اسلامي اماراته په امدارنګ د افغانستان سیاستونو او ملت امدارنګ د افغانستان حکومت سې لدی د سو پوڑانې بعد نور دی ا د پردی د سی شنڈی کی او راس راسي د سولې او سرتاستري سولې و کې تر سوټول افغانان راسي په ګډه باندې یوداسي حکومت یوداسي ادارې را منسته کی سپاغه کې د افغانستان ټول استادې عذور ولري ډېر زیات مانه ډاکټر صاحب څنګه له استاد صوباوار باندې کچيري احيانا وسلوال طالبان له امریکا سره هوکړه لاسلیکوي او امریکا له افغانستان څخه خپل ځواکونه یا په ټول کې بهرني ځواکونه وځي وسلوال طالبانو ویلي دي چې امریکا په افغانستان کې یو عسكر بن پریږدي ما تازه د شمس سرګندون ته په کټو سره ویلي چې دوی په افغانستان خپل استخباراتي پاوځ پریږدي د هرڅه په کټو سره بوازیت کم لور ته دی او فکر کوي یو تازه خبر هم د چې پنجدي اورځو کې د وسلوال طالبانو او افغان حکومت ترمن ما خا خبرې جوړې دن کړي کوي طرف تو ګرو ټرمپ اوس نه دی ویلي ټرمپ لور ما خوي دي او دوی یو لور پړو نظامي چروکم دا خبرې کړې دی هر وخت دی پوره اغه مهم کوم سناتوران چې پامریکې پا کې دی غوم دا ورته نظر ور کړې دی چې موږ د په آخري کې ګرام دا خبره وکړي چې دا به د ایران سره دی اټومي تړون نه به بدتر خبرې وکړي موږ د افغانستان نو اول دوی رغلي دي څو دی, دی پوره و دا څنګه دی چې دوی رغلي دي 213 دی پوره دال تجبيرته یو څوک سن افغانان شهیدان کې بیرته لاټ شي نه د دو دوی هدف دغه شپل په پا افغانستان کې بل خیدی ډلې تما تور کړی او خو کته دوی په دو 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 ور چا غړ ډلې تما تور کړی او دغه مشره جلا دي ختان دغه یوه دی بانی شکل بو ورک خو یو بنا خو بلټه چې تعمل تچیر ته زی بیا چې کلنظمی حضور ولر دی دوی دغه ملکی خلک بیا دوی ته دی بودیجی دی منزورول او صلاحیتم نه ورکي بیا اعتراضونه کوي چې تاسو تل ته نظامی حضور شیلره دي صدې پاره لري په دغه ډیره جنتر ټولو او زيات مصرف کوون کی به پروژې یعنی پاته به وی په افغانستان کې به دوی پاته کې جوړول شي حتماً زکۍ په دا ورسته طالبانو د خبري بیا په څه معنا باندې شوې په افغانستان کې یو بهرنی سرتیرې مڼه پرې نو هغه د حکومت یار صاحب په خبره باندې چې په افغانستان کې یو بهرنی عسكر مو وسېډ دی به ناراضي خپل جهاد ته بدو مرکزې هم د طالبانو ماغه خبر کې راو کيا که فکر وکم چې دغه ته لګاسې اومه مياغه پوک دي د خدای به خلی شهید د وټ خان له وخت راه په دې خو موږ بیا داسې حکومت نه لرو چې اغادي بيدوندې به هر نه د هدایتو نه دی دوی په مستقیم ډول حکومت وکړي دا, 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 مو دا, دا یو مونږ ستونزې درو په دې کې ګره هر لورې وي چې زه خپلواکيم او بل نه خپلواک دغه غلطي وي دا د یڅک ماوي مونږ خوغان یو بل ته د کلی ولس خلک سره معلومي چې سترياسل ترشاه د ګمران یا دغه لوبچې کې اغار ټول ترشاه دي ان د افغانستان په قزایو کې او په نورو قزایو کې لکه عراق او سوریه او د عراق او د ټولو کې موجود ده چې وځدلت ګوره ډیر زیات اختلافات په دې خپل په د دې دوی په مذاکراتو کې چې دوی سره ناستو او متهغه وای امریکایان وای چې هغه خاورې چې د طالبانو د ورځنګ پلاس کړي ا مغه ضمانات وکړي بیا به دی بلچا په زید نه کړو ولي نه خاورې حکومت پلاس کړي دی دی طالبانو دی د ورځنګ پلاس طالبانو چې پلاس کړي بیا د حکومت خاورې بد سکی اوس ګوره د خپلګړه د جګړه دوام لري امریکا ضمانت او طالبان ضمانت نه هیڅ څه ضمانت نشته او سوال بل مووضوع ده چې وس ده. ده زمانات زمانات دوی غواړي چې دوا تړونونه وکړي یو دی د افغانستان اسلامي مرستو کې او بلدي افغانستان حکومت سره وکي اره تر مخ کې داغه به است چهغه شوي لاس لیک شوي د امریکای سره د یو خسر نوښت به څه کیږي دښتونه یو سوال دی اغه بنده هیڅ غراض نه وي ګور دلته دوګونه پالیسی کوي علاوه دې نه دې په خپل اډي د پرختیا لپاره یو د 150 میلیون ډالرو قرارداد شوی دی بل 200 میلیون ډالرو قرارداد شوی دی او ورلمخه ترامپ دا ویلی دی ای چې کچری موږ د ځان لپاره یا د خپل ملګرو لپاره په افغانستان کې موږ یو تهدید وګورو نو موږ لري چټکه تیاری لرو موږ بیرته کولای شو چې راشو یعنی دا په دې معنی نه دی پخات ټرمپ د دی پالیسی دای جوابي چې د پدوه زره شلم کال کې دوی ټاکني لري چې دوی په دغه باندې د ټاکني وګټي چې د افغانستان کې د جګړه پای ته ورسوله نو دوی بدل د څنګه د غټن نه بده برادوبیا د تل حضور پیدا کی هیڅ کله د شونی نه دی د منګ په خیال چې بیا ورسته بیا مخیرا کوي چې څنګه به مونږ وایې په څاډاول دلته سولره تلای شي نو مونږ د افغان ملت شد د ټول په تشویش کېږي چې خو سوب کوست طالبان هم د منګ پر دې خلک نه دی اغه د منګتان وجود دی اغه په تشویش کېږي اغه تشویش کېږي خو د مازو یې رور په تشویش کېږي که حکومت د غم دتان وجود دی د غم په تشویش کېږي د غمو زمونږ نه دی اوس خبره ده چې کچيري مونږ خپلو منزو کې ارغ چې انانی له تر شایل له لکلوې جرګې دي منګلوې جرګې دی میرویس خان رانیوله ته رحمت شابه و بده ټول منګ په جرګو د مسایل خلاص کړي خو کدا فرصت مونته د ناړې راکی چې منګ په خپل مانس کې سره کینو نو د دې ته به اړتیا پېخنه شي چې د منګ سرناويشت نو را خلق ټاکي ډېر زیات معنی او ته کیسه باور باندې اس چې وسلو طالبان په پروګو سرګندونو باندې چې دوی ولرډ چې 401 یو بهرنۍ عسكرم په افغانستان کې پاتوي دوی نه له حکومت سره خبرتیا راوړنه امریکایانو سره وسنی وخت خوټ شمپوای په څو څو ځله باندې تکرار کوي چې دوی خپل استخباراتي کسان په افغانستان کې پروژه ترسره د سیمې د امنیت په تړاو باندې هغه جدي غوښونه چې موجود دی هغه لمنځو وساوړی ته پام کوي طالبان امداد چی هم د اورسرو منی او کیا پر خبره ولاړ دي چې په افغانستان کې باید یو بهراني عسكر نوي خبر حدودي خو په عمل کې دا ټول د جګړي ډلې شاهرې سوي عمليبل سوي ا یو کمچاره مأم دسی ویله اغم د دې خاوسه تقریبا تقریبا بالکل نظام شریعت ولر د خلک عمل چې مشت شو ګور خو چ پکړې بیچاره ګي معلم دي چې چ پکړې بل دي و یا بل باندې شریعت ایو خبر وکړل حکمت یار صاحب ویډیوګان م تاسو کتل یغم ویلی وتر دی وړاندې ویل چې په افغانستان کېو بهراني عسكر موجود وي د خپل جهاد ته دوام ورکوي او پاک مبارزه وکړي نه لريو خليه د بغیر شرایعت د جنگ نس کې د اسلامي ټولنه د بغیر شرایعت چې د شرع شعار ور نه کوي ته جنگ نس کې دی نه اسلامي ټولنه د سولې ټولنه ته دغه شی چې مو وسیله پتوګ باندې وسیله پتوګ کاپ شخصا کوي خو یو شی زه به ما په دې کې دوه برخونه دیو دا چانس دی افغانان کتلیو دی حکومت چانس دی چې چانس دی په 565 غټه خلک دی دومه دا خبره ده چې موږ چوستا غددوی اره کوته ګورو داس ملمی ژله کدا سول <سؤال> چې نکیږي دا <سؤال> یو چپاخوا ته سره واني او یو بل جنگ تم داخلي جوړلته دایشت نه بیا د بارې جوړ کړي دی نو بل <سؤال> خوا ته ځو 100% پر زیید خدل دایشت د داخلي جل چې زنګونه خوړي دغه څونه کولایم راوصلی نه و بغدادي وکچو آبادشت بغند ته پورو ته بل هو کالبکه بغدادي دایم راوصلی نو نشه نخلګانم چې خوته راغله سره داګه خلک دخنه د عوارغلي د خوجه راوصلی جوړ د خوڅ په بیا دا پد کشتي کې چې په تېره کې راولې د خو نه پر خره د غلي دنه پر اسان او د غلي نه په بشور غلي چې د په خوا پر کوم باندې د 3 پیړی د شپانه سیم پیړی په کوم دا غلي خدای چې څو کې راولې تل یې زپری داراسي د خو د نمنې په تو غراغله سبا خدای غدايش چې وس موږ ته وینو د غدايشام خو د دغه وطن خلګي یا د پاکستان خلګي خدا غداشونکی خدا دې سره به مجبورې سولته بکشې نو بیا د دا یش پروژه به غټي نو بیا غټي هغه خبر وسان راځل ته بمونه چې دغه خواصه ایرانان راځي د دوی غ خپل ته چې خمنین دغه څه بلایې داسې وشي پټمین دای به مخته چویلی دلته په افغانستان حکومت په جګړه کېدل ته طالب مسلمانې کسوي یعنی دا ته به سپیلک دلته د معلومات د حرکتونه ټول بل جګړې دي د حرکتونه دغه حالات او د خبرې ته سړی ګوري چې طالب زیاده نه مننه ما بل وای زه دا <متحدث> نه مننه وای دی هرڅه ته ډیر متوجه <متحدث> فکر کوئ طالبان هم دغه واړتیا لري <applause> چې دو شانته متوجه سم حکومت هم مو موځه ته متوجه یو خوند نه دا دی دا وساله په کاپاسه دا نه ایستلی نو خو دا خو سره وای یڅوک نه وای چې ما خو کم ادز <متحدث> ما <متحدث> ز ترمنه کم یم یڅوک ځان چاریا کو نیمه نه بولي از لري ځان من بولي مګر خپله ته دا اغه جګړې دي چې دوس مرچ وای چې په دغه جګلاس موږ نه ده په دې باندې خټول موافقه سياسي او حکومتي افغانان ټول په دې باندې نظر دي نو چې دا جګړه څه نه ده کومه یوې به وي لاندې وقفه لرو ته څېبر ترګرمن لیدل کوو لاندې وقفه لرو به ترګر بیا مشروع سره سم دا قدم امریکا همکاري په څما نه باندې د چلځونو حوادونو څخه غوښتنه کوي چې دایښ ډلې پر وړاندې باندې مبارزه وکړي او تاسو به وایئ مثلا دلته دایښه له پراخه دوه پال کړي دا د یمنه حالې چې دلته بلی جنگ ته مرزو چرې دلته هغه ته وښته ولې سم به کول راځي ووځم بیا ما خپل نوبت کړی راځي سې سې نوباته او زه خدا غا معنی لري کدا نه وې زره کې دې خبرو ته چشدي دې ته چشدي اته شو چې دغه خبرې په پټیو یو کېنم دغه خبرې په کلیک کې چې اده یو شراز یو اده یو شراز دا یو زمینو ساز دې ته څه وتا کیش دا یو یو راکم هغه د فار یو حالت یو بستر ديو تبليغات یو دغه اده یشتي واده یشتي تاسو څنګه ده یشتي دا د واسه رازي ده پاس رازي دم ذکر رازي ده یشتي چټینګه کې څوک تي دا وطن څړي د کل څړي وله ده یسوي ولا پریزي را کوله وینهش بزیر کوله ده ما وجنه نغدغه سی او د حرکت تو د سړي ګوير د تل ټجګري رواني د دجب شمې داندي به سر نوېشت ملک دي د خلک چاهلونی وجل کیږي دا سلويش کاله کې جنگ دي دا سلويش کاله کې مشخه مخ ډاکټر صاحب شنه وکړه کجرګو ولاو ک دغه وکړه شپاک حساب سټرخه خلګو ک پروادو ولاړو کار شي مجدلودي خو سلويش کاله کې دا جنگ د زنه نو سالو وله پایو منانزان د دین خلاص او وايي نو مو حکومت خلاص او وايي نو راهبل <سؤال> خلاص او وايي نو مجاهد خلاص او وايي نو غیر جهادي خلاص او وايي نو دغه ځوان دین وکړان خلاص او سي څوک من خلاص او وايي دا جنگ نو دای دا یو بابلا خلاص او د جصخي یو ماما زین جوړه کړی دا نو دغه سولې کې په حقیقت کې مش په دې سولې کې که ورواړو چې د مهارت څخه د شووشياري څخه کار او طالب جنو کې رسولسي حکومت جنو کې رسولسي ډیره جاجلونکي په دی باندې کدا خبرې مانیو اقنق په جمهوریت مانیو ول ول جمهوریت ته و سونه وایې ک په جمهوریت سي ګرځي اوس مردا غزای مرسولکتي تا جبه ته اوس دې مهارته فالجنګي دي کل شرعته فالجنګي دي ګډه شریعت په اړه جنگیدل <سؤال> خو نوراسو خو شریعت هغه دی مختدیه وي د غونې هغه شریه نظام به جای دي او حالت به جای دي نو ته بیا په هغه ته برخ به سی ولګرځه سخه اسلام مقصد او د اسلام د لپاره و جنگیدل کپچران جماعت کړو کو فاطمه جماعت کړل نو نه دا په خبره کو سرناسته د اسلام سره کنه دا کا په سره کنه نو ځانسه خو ان خو دې پاوکی پدیا را کو تو باندې نو خراسک شینه د دې سره خو و سره شین وس به جوړ کو هغه چته و ته وځ دی امارت په جنگیدل د ټولې قربانيشت او کړې د د غویون امره لپاره او کول چې اماراتی تاسو ول موږ د جته لپاره دلته مو کما تو وایې چې موږ د خاوي لپاره د مليز وکون تواي د خاوي د لپاره د عزت امانیت لپاره د ناموس لپاره د قانونیت لپاره د اسلامیت لپاره د جنگیجو بیا نوایځ په چې کوم لريت ولې پښتنګی کلیسیې چې موږ لريت وړو خدای جمهوریت وړو شابل دوه هم چې خوشاله وي داس جمهوریت غواړو شغل مخالف دلم راځي وسره یم طالب امارات سره منو مرګندې امارات سره منو چې غواکه خلګم سره ومه نیو واځي ما چې جې جې وشيټینګ کړي دی غبل چېټینګ کړي دی دلته امریکا خوند دنیا زبږواټ یا غبش کې ویډا لري ګای واغ واغواړي ګای بل غواړي نو د دې حرکتونو چې سره ګوړي دغه شان دې سره ګوړي زاد افکار کوم چې موږ بلې جګلې ته زو یو بلې خاطر روانې ز ز فکر کوم چې سمې خاطر موږ نی روان کپدغه څارکتوره وایي سره د صاحب امریکا رښتینې د افغانستان د سولې لپاره چې بل خرپ افغانستان که جګړه پاتورسوي تب سخت وي سړی جواب درکې سي اې دې رښتينه دي کنه دې رښتينه ولي هغه څه سي موجبد تاریخ مطالعه کو کلس په افغانستان کې مجاهدين د يرغل ګروپ وړاندې جنگي دلس روان د ترقلي ولي په هغه وخت کې امریکایانو د افغانستان د وخت مجاهدينو څمله تړ کوي ول کلس مجاهدين لتراله برتدي امریکایانو پریشو ولي مجاهدین پریشول بیا لغورس په افغانستان کې د داخلي جګونو رامنځته سول او زموږ هم د تشویش لرو سی خدای مکړه کدا سی راول موږ طالبان سرکښېني طالبان هم د دې وطن دی طالبوم زموږ زور دی هم د دې وطن دی حکومت هم د دې د خلک سرکښېني په یوه نامه دی وو د دې وطن سپکې پښې سپکې کې عبدالله بیاي د دا داخلي جګ جور سی زه کدلته هیڅ تضمین نسته یت ضمانت نسته لکه نو 92 ورسې څخه سی امریکایان لدې وطن څخه د مجاهدین هم لاټړې پریشول وي دا یو تشويش موج لرو او موج په پاکستان تر تسلیم ول زکه موج سره هر ملک دایتي جوړ سي پاکستان هیڅ کله موج سره نه جوړېدلایسي زکه خلیلزاد خپل ویلې پاکستان ستاسي دښمن کله دې په ډیر رسمي ماموریت کې نو نن څنګه پاکستان پر موج باندې دونې مېربانکي خپل خلیلزاد ار او رزل تناسي سار دلته گرمه په په اسلام اباد کې ماپشین په دوحه کې یعنی دا یو ډیر خطرناک څه دی او بل یو شی به موج وایو موج افغانان کټاليبان دي ک د پنځه سار حکومت کې سیاسون دي ک نور کام خلک دي امریکایان د کنوري بهرانيان د کار څوک دي دا اڅکله زمړ سره ندل ته باید وو سیږي ټول مراد بلاد د سیبات بلاد سی ولی مشتي باید د هوشیاري سره کار وا خو د مشتاص په سیاسي شعور په سیاسي بصیرت پر اړه لري سیسنګ مشتي په خپل منځو کې سره جوړیدلایس او څو طالبان هم وایي حکومت هم وایي وسی مشکل نه لرو کسوله سره وسی خو ولي افغان ملت ځکه د دې د جګړې دواله قربانيان کده طالبان مشران دیغه په کاتر کې نهست کې کده افغانستان د حکومت مشران دی د لیډ کابل په وزیرک بن خان شیرپور شارینو او په ارګ او په نور وزارتونه کې نهستي ولې د جګړې قربانان عام افغانان دي عام افغانان د عام افغانانو زمونډی کې په اسکار د کټالب تي کابل یو دی وجل کیږي مې خو خدای مکه تاسې ټول خو بلارسي وخارښ دي بیرته تاسې نیس مې افغانان بیا په سرو وژن نظام پرېژ دی د امریکا خبرې پرېژ دی د پاکستان د ایران د هندستان د روسیې د چین د دوغو د انګريزانو راسي د زړل اخلاص سره جوړ سیمه دونه تیسر رزي چا, چا جنگ لچاسه غټي د ز فکر کوم په د سلويش کال کې څوک سرو وژني د جنگ ټونکي سراواخه څوک دي د جنگ غټونکو یو رول اړیږ بل وژنې بل, بل داد... و اړیږ بل وژنې یان دا چې په دیا اټلس کله نه جکړه کې امریکا لا اټلس کاله روس افغانستان څخه خپل ځواکونه باسته دي جګړې غټونکو څوک کوي وسله وال طالبان او امریکایان خددا سیدي وکه خبر تو وکتل سي غټونکي د افغانستان د جنگ غټونکي یڅوک نه سزکه افغانان وجلسوي د دلته د افغانستان کور خرابسوي دي دلته د خلکو بچان د خلکو مندي د خلکو خواندي یتيمان سوي دي کندي سوي دي خلک در پدارسوي د افغانستان ملت دلته یڅو غټونکي نه ستا کاسکر دیم د دې وطن د کټالب دیم د دې وطن دي ولي راغ د سي سي تي د بل زایدې امریکا خو زیاده د بیرته بولاشت خپل وطن ته اوس امریکایان په افغانستان تر غل د دی د شمیرو لمخس تقریبا 21400 امریکایي ځواکونه په افغانستان کې وجلسی وي دي لیکن ماو سايواز افغان حکومت عسكر وخت لري ولکه د ډیر خپل ځانونو قرباننن کړی طالبان عین دغه راکمر واخه ملکاں خصوص وکولاک په دې کې شماری سي وڅوک دي د دې ملت تي کنه دي د فوټبال توپ دې بشوي لوي خوره غرزي بلی وبلي خاته غرزي کټونکې په دې وطن کې څوک نه ستزام طالب باید نور راس ودی وطن ته حکومت باید نور لدې کې سر واولې سدې وای زولا ټاکنې کوو ټاکنې څه معنی لري په ټاکنې په 2014 کې د ټاکنې وکړي د افغانستان دې څصد خلک غوم ګډون نه پښکړي دا وړاول ځ خپل د زابل ولایت مو لک 350 خلک لارو تاکونه کې ګډون در سرکښا کنه چې هیڅ څوک نه باور پر لري نه ارزښ لزک تیر واري تاکني دی وکړي چاته سو وتاکلا د تسولي پروسه د تسولي پروسه د ولې په باټو بیر باندې دا تسوله پروسه نه سي د امریکا په خوله باندې یا د پاکستان په خوله باندې بینوا الافغانی خبري باید شروع سي د حکومت <متحدث> دی خبري مشتهیت کو در جمهور دایو پله دا خبره واقعیت ده نشه ز منمه او د ټول خلګي باید حمایت وکړي چې بینوا الافغانی خبري باید شروع سي واسه تحملیه جبري سولې باید په موجب باندې توافق ونی زانه سی باید هغه ډول سولې تر سره سي چې هغه دایمي وي په صوباډ دلته را منست سي دلته بیا خدای مکړه د طالب پر زايباندي د دایښ نه وي پروګرام شروع ون سي یو غوريان را نسي چچنيان را نسي عربان را نسي بلملکران را نسي دایوان دښنه د افغانستان د حکومت په خاص ډول د جلالت مابر جمهور اشرف غني پر زايده د داخله کې باید مايت وکي او طالبان څه هم غشت نه داد سيد امريکايي سر خبري کيده افغانستان د حکومت سره یو کې به دي خونه شرمسته او ته سباډ امريکايي وزله دي ملک او باید وو زم نور ملکونو هم باید وو ته مجړ مکالې <سؤال> له دی افغانان سره بوسیږي او دا په تاریخ کې دا ټول شان رسول <سؤال> کېږي بلوس به د ټولو د حکومت کې طالبان دی بیا مولادون ته خلک پیغور کوي چې له کاپیر سره جګړه دی او خپل مسلمان ور سره نه جګړه دي ډېر زیات مننه سره د سیبر تراګوست تاسو ته ډاکټر صاحب یو بل مهم موضوع ده هيئت ټاکل د افغان مذاکرات لپاره ول کېږي په ناروې کې به د مذاکرات پیل شي هم د سیاسي عذاب او یو شمیر جریانه نیوکه دغه دغه حکومت په پټه باندې امده غیړ ټاکلې دی او لس لس جریانه نو آزاد وت خیه او شمیر دغه پښمیر کسان باندې د ځان لپاره خص دي په خپل خواشه باندې هم دغه پروسه 100 الدولار د لوار نه 100 الدولر کې د لسی ام دغه پروسه په دغه بین الافغانی مذاکرات لپاره په داسیو ټیم بریا لسی چې ټول د قناعت وړي مننه مخکدينو جټوس سوال جواب تزارم زه به دا <error> وایم کچری د افغانستان موضوع مون د افغانان ته منفی کېږي د ټوله نړیواله لوبه ددلته دیره غلی په باور با په یو اتفاق ووځ دی افغانستان د قاضی د ختمولو د پاره د یو بيدي په یو اتفاق هغه د امنیت شوره د دایمي بنزو غړو د فیصله ل مخه چې په هغه باندې فیصله وشي دا به تر ټولو بهتر وي بی چې د افغانستان د جګړې د پاره د پايټکې خود لشي خدا پڅخل تشریط ګرلو شوي آل د دلته د ارادي او مماسل بید وی بی. موږ په دې باندې شک درخایو چې ته تاسې الکان ورلګې صلح د الکانو کار دی صلح دغه چا کار دی چې هغه د څلويټو کالونو پورته عمر وي صلح دغه چا کار دی چې یو وارلمخه جرګي کړي مراکی کړي وي ځانبه مقابل سوال جواب دی د ونی مساو کاس باندې بیا چا ګټ نه درلودي چې زما زوي وزما او رور وزما ا خپلوان پکښ نشيست باید دغه منحال سي اوس لوال طالبانو له شر مرته ل چې دلته خواده نه دي چتا سو 2.5 کسان راسته ولیدل له ان وقفي ورسته بیرته راغوقدر من لیدوم کولا د وقفه درو بیرته راغو بیا موږ راغلو دوه نیم سو کسان چې چا کوي دوه نیم سو لپاره الته ظرفیت موجود نو وسنې واخې چې دغه هيات ټاکل کیږي ام دغه هيات ټاکل سو دیول کیږي دا عذاب او د جریانو نیوکه دغه د چ په بیا په پټه باندې ټاکل سو دی طالبانو نیو کم د غوتی رورځ ویل وچی ام دغه هيات باید په ډاګه سنمونه باید خلګو ته وشول زی ک کسان چې د دوی خوښ دي ورسرکشن او ک د دوی خوښ نو باید ورسرکشن نه نو څړول هيات په کار دی چې باید و ټاکل شي ټول منلای هاي طالبانو دا خبره بلګه مناسب نه ای چې زی په خوښ کم چې جاسر کله نام چا سکینه نام داغه هم په دا دمره کو کې جرګو کې چې مونږ په خپل وطن کې کو دا نشي کېدل چې جنبه مقابله د بلوري کې سړای خوښ کی اغم حيات ورته ټکی د اغم حيات ورته ټکی بیا کله چې دوی خبرې کی کنه فایل ته ورسېدل بیا دریم ګړې راولي اغه دریم ګړې بیا واکو اختیار خلی بیا د دوی په مانس کې چېغه ستونځ په ګوته کې بیا غوډې لپاره مناسب حل راوباسي وسه طالبان تر <applause> به هدا پوری په دی باندې یعنی موږ مانو چې بيدوی واره لمه خه د حيات تعین شوی و ځکه چې دوا پړاو خبرې په دوه کې چې سارت ورسې دی په اتم پړاو کې نو دی ممه که تر مخ کې دالت تیار وای خو چې د کوم چې د حيات د نه شي دی باندې رو بسله یا نومی نه شي په شا کولای په دې کې رښتونی ستر نیو کولا لري چې موږ خپلام په دی باندې نیوکېلرو پدې کې د چا خېل به د نوی پکي پدې کې بې دي قومي تناسب مطلق په نظر کې ونی ولاشي پدې کې دا وز د ټولن په نومه د احزاب په نومه د بې دي پروپورشن ی دی مکمل دی چې د حصې له مخې به د وټاکل شي حکومت تر اوسه پورې هم د هيئت نه دی پړګه کړې کړه چې را سند وسلو Taliban او افغان حکومت ترمن بینوا الافغاني مذاکرات په لریو په وخت د پلاوي پړګه کې موثره تواغیز به تسوي وزګوره کدا سیوی چې د پلاوي اول <سؤال> مونږ ته نه دی معلوم بیا پرځن طالبان او ته نه دی معلوم طالبان هم حق لري چې او پیږي زکه د دې وحایت پټاکلو کې طالبان د باور نتیجات لري اخلي آیا ژوندتیاش ته څوک را لګل دي کچیر جرګی ته قوي جرګمار ورولګینو د جانب مقابل داغه اندېخنه هل کیږي د پپیږي چې اوس غواړي چې مصر جدي خبري وکي او کچیر داسي وی چې دا جګمار ته کمزورې ورلګین وغوايي چې د خو یو فرزند دی واغ ځای کول دي یا ژوند نه دی دغې ته نو دی حق لري چې دې بده باندې پیګه طالبانو ورلمخه خپل حيات په داګه خړای دی چې موږ داغه حيات پلانای پلانای پلانای, پلانای نومونه پکې دي دولت نامو هیله دادې دا دا چې داسې یو حيات وروټکی چې هغه حيات د دغې صلاحيت ولري او په دې باندې قادر وی چې د افغانستان ستونزه ته دیوه حل را دي د وسره مقابل کې سوال جواب ته واچوي که سوال جواب ته ونه شي نو دغه نه بیانه نتیجه لسته نه رزي ک یو طرف ته غلای کې نستو اند بل طرف مانی کابل طرف غلای کې نستو دغ تروب مانی نه مونږ څلرو کله فرصت راکی دغه موضوع ته منګ بیا د نړیوالو ترجو کو دلته مونږ د جنگ ایلات ویل بلد ملونکو ولې په افغانستان کې څلوي کله جګړه معلومه دی یو په دغه ستراتیژیک بحثه ز ارتياده دویم د افغانستان او بوم مسایل دي د او د ترانزټ مسایل دي د پاوز د تجهیز مسایل دي د قومونو ترمنز د حق حقوقو مسالې دي خزو د حقوقو مسالې چې په هغه کې اسلام سره ورکرې دي او په اوسنی حالت کې څومره ورته ارتياده چې څنګه باید بشي نو علاوه د دین افغانستان دیونه نیولې ترسل پورې چې دغه هوا دوړ انکړې بي دی دوی د جوړون د پرجمنټیا ولري پرتهون کې کې د صلح او د ثبات د دوالو یو تلپات صلح مستر شي ډیره زیات منان تکه ځای باندې پلاوی چې اوس بیا ټاکل سويدي د عذاب نه وکی دغه دي چې ل دوی سره مشوره نه د تر سره سويدي دی برخې کې ل عذاب سره مشورات څومره مهمه ګڼل کیږي تر څو وسلو طالبان سر مخاوه خبرته چې ولکيږي اوس په نارویکی څوره جوړه ورسته تر سره سي څومره به موثره تمام سي هم د غیا ټاکل کیدل دغه د رونو کاتو چې زبیا د عباس وواړم چې تکسیما کومه یوه ده چې زموږ سره نه لريواله ټولنه چې موږ څونی تمو تلرو زموږ د تمي 5 د ازمور د فکر 5 د بنسایې کړه حکومت د دلته وای وای انتخابات او په یوه ټولنه پیسي و کیاته ملونه يرور کی او امریکایان هم کوي د دلته و انتخابات مخته یي حکومت وای طالب طبای وای موقت حکومت څنګه کوي دا پدې بری وځي ته حکومت وایي طالبان موقتي د اداره قواړي ورو دا غنوي حکومت وړي غنخابات نه مانی هغه نه وی نه چې ول اشتراکونه بشک کوي مورس به کمپاینونه غونډې ټارګټ کوڅبو کوڅبو کو صبو وكو صبو وكو دا پدې بری ولېږي هغه پدې بری ولېږي وایي هغه د حکومت انتخابات کی او امریکایان همود کی د تو انتخابات مخه یي حکومت وایي طالب تابعوی چوک موقت حکومت څنګه کوي امریکا او نړیوال ټولنه وایي دا نه چې امریکا امریکا په سر کې ده دا ټول اثرې خپل یو جال دی اخ خپل جالي د کړه ګرکړې دي د یوګا دیسا لا ټینګ کړې دي اخ خپل ګټي دي خپل منافي <applause> دي خپل صاحب دي خپل روان یو ورځ به درته وای دا هیڅ تر غیبالو توریسټ رغیبالو کایدا درغې یو که شپه جو کړی دا خبره په دوم قدم کې بل مشکل ده د زموش په دغه رهبرانو کې دا چې وس ګلی کی چې دا سره کوموس ولول ځنه پک شي کې ابل وی ول ما کالینې دی پشیا ګوستیا ابل وی ول ځب خبرو کې دا خلک شباب کې کې دا کم تقسیم دي دا رهبران دا دا داخل په لګه تقسیمي د هندستان او د پاکستان جګړې سودا له تا د کابل څخه आवाज نو سپورته ویل ول ک جګړه د هندستان او پاکستان جوړ سودا د پاکستان سره دریاشت نو چې مزدور یې نه څنګه دریش زول یې نه دریش چې شهیت نه دی کړی بل څړې د جزا څخه چپن په اوژیکو نه چول ایران ته نو لري ویل ول افغانان شکرباني په عراق کې وکړه د به ترين شکارې کړی نو دا چې مزدور یعنی نو ولته بیا ولجه خبري وته کې چې دا غو ماښخور نه وي دا غو سره پر سرخان ناس نه وي په پټ خوب خبر نه ویل <سؤال> داسې کې درې ماغه کټګوري خلک وو چې په روسیا کې ما چې ووتول الی رازي طالبان مله غوښتي د سکولونو سره کاش سودې په وژوته وبسته کړی الی چې څاډه خبري کوو دا سم سولټ چشتي پوک مټکی یا د ولوس پندمندګي دی یا چیشته دی ته ورته په کې ملي واسټه تکه مخه تاسو غلې دا یو نو داس موږ د رهبران مشران د ټول چوغوري په یو د کم نه په یو د کم د خپل ګټک سیم دی چې آریو ماز ګوشه ک پته کې جنگل توخي روان دي بل پښتانه نور نه کې دا بل خبره دریم براس د حکومت و حساب ته چې ماده ټول په دغه نو کاتو باندې زباس کو او حکومت د سی کړی دي تا په جی نه اتو اتو زی پیټر کړی ما نه پیږي پښتانه نور راځي کې بل سړی پیژن یو سړی اخسیلی ام په جرګه پويش ام په اداره پويش ام په سیاست پويش ام د سر پاغه شوم شورو پويش په هر څه دا یو سړی پويش تاسو څنګه جميل کمالات کوی تاس یان د حکومت هم د چونه کړی دی یو سړی اخسیلی په دولت کې دی د سولې په شورا کې دی په مذاکره ټیم کې دی به ته پر اوڑونو کې دی د ته پترو کې دی د ته په کمپاین کې دی دا وسه نکل وروره څه کاج رجال جوړ وسو څه کیسه جوړ وسو یانګی د حکومت هم کړی دی کښ کده څه کوي د وسولایاتو نشه چې په هغه ټاکټر نه نه پرې نه دی شوی نه یو سړی پتلپ کې دی نه په جبد ته له وسره پوي دی دغه ولایت څه نه کسر ټاکل دی د روزګان څه چې صد کدم طالبان دغه ځکه مشران هم دغه ځکه یو سړی نه دی ټاکل سړی دا 10 چې وګوري نو بعده چې وته طرف ته وګוריה ډېر راهبلان ته وګוריה دا خبره پر زيده عملته چې وګورې سړی خوازين بداس چوروره عمل دی به د تورې بل اړخه څه چې حکومت <متحدث> وګورې چې دا ولسمه چې دغه خبره دغه پیژويني چې وګورې لکه دا چې د کړيدي لاند واکف لارو ته کې سیر ترقدرت قدرمن لاند خلانو د واکف لارو به ترقدرت دا د ولسمش خبره ودي صداقت او د اخلاص وطن دوستی چې وګوري سړي مينه پرای شي ولع شګړي مرګ نلتي چې نور ملقور او غټي مخولګټي به وګوري پته سړي زړه جنټوت چې ولغه وخت هم د سيني وکړ د ونیم سو دیواد د جوکړی ود ونیم سو دی خلګړی وایو سړي دوه نه لیسه کړ بل افرا چې دغه بیا د د نور مشران خبره تو وګوري چې ورو دا تا خپل سم گټبه نن سم خبرې کوي خو په تم ځاځي د سکولي په واژکه چولې روسيت ماوته جود ناز وی صداخه خبرې ما یو تش وشاته سموستم جوکړي بابل ته جيم جوکړي نړيواله <سؤال> ته چبه وګورئ څلې فکه دوی کې چې وډه خو تاسو پر یا انتخابات څنګه یا ولا غبل درېمه په پړاو چې ته وا چې حکومت راځي طالبان نه مې نه دا نه مې یا غټینګ یو طرف څنګه د سم زبزبه خبرې کې ساهرې وته یو سوې ماشام بلڅه پدې حالاتو کې جناب روان صاحب هم د ملت لپاره وکړه هم زموږ درا بران لرو نو زه یسع منم چې دا موضوع د طالب حکومت او د امریکانو د ټول په ګټو کې ده ملت ملت نه دي ملت شهر دي دا ټول په ګټو کې ده امريک نمی هغه د چټره په ځان واده سوې سره د سیب ده هللار چاره په توګه باندې کړم با سر ټول کوڅه کې د لیسال لارچاره چې ډیډي مو سره تمام سیو په افغانستان کې اوسنۍ سولې د افغانستان په ګټ باندې تمام سی د سیمه وادونه خو د ځم په ګټ تمامي افغان حکومت ولې د ځم په ګټ تمامه یو شی باید واضح وي هغه د دې سي خارجان کاغه هر هیوا ته کز موج کاونډیا نه کز موج څخه د منځکی په ساتکه پنړیواله ستدي دوی د کور خاونت وای به اداره وو سیجه او غلطه و اخلاق و موج باید په دې باور وو چې ست خارجان هیڅ کله مږه دې د پاره کار نه کوي موج تاسبات وحدت رامنځته کده یاو دوهم د افغانانستان حکومت باید په افغانانستان په سطح ملي اجماع رامنځته کي نور له سرزورۍ څخه کار وانه کوي سیو یوازې زېمه د یو څو ځوانان دي د پول برایټران له امریکا او له ځین نور یو دوسر اوستل دي یا ځین دغه کورنۍ دي شیدا حکومت یې سر کړی دی د دې پر ځای باید, باید د ولس اساسي استاد یا اصلي استاد راولي دا دوه خبر د او دریم د طالبانو څخه زموږ غشتنه ده ستا صرف تر کیاسیا بل هر ځای سیاس خو جنگی شي یا یا هرکم ستاسو بولي اكيد وي د پرسيده نه حق تي نه حق تي تاسو نور باید د افغانستان پر مظلوم وسوندزړ اوسو زي اوس هغه وخت نه دي سن نو سوشل نور مې کیه په 2002 اوس 2018 اوس نړي د پرمختګ په حال کې د موج باید د نړي سره ځان ایار کو او بل افغانستان د ملت سره مخه غشتنه داد ساده افغانستان ملت باید نور راټول سي په خپل سیمو کې باید نور خپل جګړه پورته کسي طالب ته موید افغانستان حکومت ته موي خپل د یو څو ټکی داران ته ځدې په نوم باندې د جنگوله وج څه خدوی چکداران دی په نوم باندې مشرانڅوی دی ته تومې ست خدای رو دي نورز مش پر سربنی معامله م کوي م مش خرڅوي م دخ کوي او راسي د سولي د پاره کار وکاو او امریکان امریکان دا خارجان ټوله مرز مش سره اوسېدلې چې زکدل ته انګريزان را ل بیرته ووتل دلته روسان را ل بیرته ووتل دلته امریکان را ل امریکان بومسي ولي زو تدلته پاتوي کله چې زو تدلته پاتوي زو ته به د افغانستان پر خلګ باندې د افغانستان پر راتلون کې باندې زړه وسو او مش ته امیش په دې افتخار کوسي مش 15000 کلنته خلو ورو مجل 15000 کلن تاریخ ته د 5000 50 کالو له در څه مخز ده کلنه ده کړی او دا مستی د ټولو لازم ده چې د سولي پروانه پروسه کې باید د افغانستان حکومت سره هم لا تړ وک او هم فشار ور باندې راوړو چې بین الاقوامی افغاني خبري باید د افغانستان د خلکو په مشوره باندې مخته یو سیف ډاکټر صاحب هل چر په توګه باندې کوم دول لري کولای سي هم دغه پروسه برالي کی نو د دې پخاتیر چې هر لوري تبي دی یو ژوندتیاوي او یو باور رمن نا... با با يو... څه شي او نړيوال پدې کې چې ترشای اول د جنگ ایلاتونه ایلونه د افغانستان ستونځي در ټول سره په یو یو میس کې سره روان غړي ورسته د ملګرو ملتونو مسې په خاص ډبل د امنیت شورا له خوا دا سې یو پریکړلیک صادر شي چې په هغه کې بو قوی ضمانت وي ضمانت وېده چې کوم هیوات د دغه پریکړې د موادو سرغړاوي وک پغه باندېبو اوال اقتصادي بندیزونه لګيږي او کامو سر نه وو په هغه صورت کې به دوي بندي निजामي عملیات کیږي نو داغه موضوع شونې دي دل د افغانستان په چې په جغرافیایي موږ مطالعه کوو ادغه تاړتیا پیدا کیږي زکه د صدې څلور کالو جګړې ته شادې واقعي زمونه ته ارتياشته ډیره زیات مننه نستا سټول لره راټاکس کړم د من کوله تاسو هم مننه په وختم پايترس دلته تربیه شي چاري وده <applause>